موږ ته اطلاع ملاو شو چې په بوچی کلی خوړ کې چې کم دینو یو موټر دی او په هغې کې دوه کسان چې کم دینو سوځېدلي دي. موږ لاړو او هغه واقعي چې کم دینو د هغې په وروستي سیټ کې دوه کسان ډېر بالکل ختم شوي وو، سوځېدلي وو. د هغې نه بیا موږ د پولیس په مدیریت کې چې کم دینو اف آی آر لانچ کړو. بیا د هغې نه پس چې کم دینو دا کسان د هغې پته ولګېده چې د هغه یو نوم موسی و ولد دوست محمد او د بل نوم نور محمد ولد دوست محمد، دا دواړه وروڼه وسکا او د یوسف بابا ډسټرکټ ممن چې کم دینو اوسېدونکي وو. د هغې نه پس چې کم دینو هغې د ګاډي په چیسس باندې موږ کار شروع کړو، خو چې ماسپښین شو نو بیا د ماسپښین نه پس د هغې دا پلار راغی او هغه باقاعده په کیس کې چې کم دینو دعویداري وکړه. د هغې دعویدارۍ نه پس چې کم دینو موږ دا شپږ کسان ملزمان هغه چارج کړو او هغه بیا موږ د هغې لپاره ډی پی او صاحب چارسده چې کم دینو د هغه نگرانۍ کې ټیمان جوړ شو او دا ملزمان چې کم دینو دا ریس شو. زما نوم عزت محمد دی، د ده نوم چې کم دی د پلار نوم والد صاحب نوم دی دوست محمد. دا کوم چې د موټر کې دا واقعیت شوي دي او دا سوي دي، دا دواړه زما نه مشران وروڼه مې دي. د دې یو مشر نوم چې کوم دی دا موسی دی، د دې بل دا دویم چې کوم دی د نور محمد دی. دا کوم مجرمان چې دي لکه دا پولیس په څلېرش ګنټې کې دنده دنده نخ کړي دي، نیولي دي، که نه لکه دې کې داسې سټیم نه دی اوښتی او لکه نه داسې کې دغه راغلی دی. دوی د کور راوتي دي یوه بجا، دې مکمل شاه او عبدالله د زیارت په ورځ یوه بجا راوتي دي. مکمل شاه عبدالله خان به ورته رنګونه کول چې تاسو راشئ مونږ د درنګ شټام دي کو، چې د درنګ شټام له راغلي دي دلته نخ نیمې بجې شټام دي کړی د عبدالله خان ځای کې، د دغه ځای نه را روان شوي دي. دلته بیا دغه کړی دی سینجیا چولې د بوچي دغه کې مور کې بیا بوچي پل کې تکی خوړلی، بیا مور سما ما دی هغه په غلو کلي کې کوس کړی دی، هغه په غلو کلي کې کوس کړی دی. نو بچې چې کله کوس کړی دی بس دا شکارې کړی دی چې لکه دوی د دغه ځای نه روان شوي ولس نیمې بجې، دولس نیمې بجې د دغه ځای نه روان شوي دي. بیا دغه کړی دی بس دولس بجې زما د پلار دی نور محمد چې کوم دی دا دویم مشر پسې چې کوم دی د رنګ کړی زما د پلار ته دولس بجې، خو زما د پلار دا موبایل چې کوم دی دا په کنډر با داسې کچا کنډر دی په هغې دا موبایل پروت دی، په هغې چې دا موبایل پروت دی لکه دا ول راغلی دی خو دا رنګ پرې ختم شوی، لکه دا خو تعلیم نشته دی چې تعلیمی دی، لکه بغیر تعلیمه دی بس هغه داسې کار کړی دی چې لکه راغلی دا رنګ پرې ختم شوی دی، لکه بیا د ملاوېدو سه لکه دغه ورته نه و چې لکه زه به دا لمبر بیا ملاو کړم. زه لو له تللی وم چې کله راغلم د لو نه، نو داسې کار یې وکړو چې ما ته ویل چې د موبایل وساره چا پرې رنګ وکړو، خو زه وار نه چې ورغلم نو دغه وشو. دا موبایل چې کوم دی دا ما پورته نه کړ مالخا چې زه ورغلم او موبایل مې وکوته، نو هغه مې د رور لمبر و مال دا خو مې د رور لمبر دی د رور لمبر نو هغه باندې مې ټرای وکړه هغه بند راته هغه نه ملاوېده. نو زمونږ بیا ټوله شپه ملاو کړی او سم لاستو بس اوده شوم چې تقریبا سه دولس نیمې بجې شوې چې زه مور مې راته غږ وکړه ویل ته را پاسه ویل په اورکوټي رور هم څه چل شوی دی دړ پرې راغلی. نو زه را پاسېدم چې را پاسېدم بس هغه باندې دړ راغلی و موږ که دا پنډي سیټ ته هغه د کاڼي و دړ و نو هغه دغه مې وکړه بلار مې راته ویل چې ته د غلکانو لمبر وساره چې موټر زر راولي، لکه زمونږ خپل ده چې یسې موټر زمونږ خپل و چې دا زر راولي چې دا لکه هسپتال ته ورسو. نو بس دې وخت کې زما نه کشر رور مې دی له هغوی لمبر یې نه ملاوېدی، نو هغه ته ما وویل شابه ته زر لاړ شه، دې پلار مې هم ورته وویل چې زر لاړ شه ډاکټر هم راوغواړه، که ډاکټر نه نو ته زر ګاډی راوله چې تنګي ته زر دا ورسو. نو چې دا هم تنګي ته راواغسته چې یاره را روان شو، نو ما دې ماما ته رنګ کاوه. نو دا ویل زه په مانځه کې یم یوه بجه وه دغه ټایم کې، زه ویل په مانځه کې یم بس مانځه نه بعد به ګپ لګوو. بس چې دا کله مانځه نه پارغه شما تیارنګ وکړه موږ بالولا سره روانو، دلته د کلی دی چې هغې سره ورسېدو. نو ده ما ته وویل چې دغه مال ماما دغه شین د چل شوی د هغوی لمبر یې نه ملاوېږي، د هغوی معلومات وکړه چې کوم ځای کې ایسار دي چې هغوی نه پیسې هم راوالي او دغه وکړه دا موږ هسپتال ته درلو چې موږ روجره چې موږ لرام شي. نو چې هغه کله معلومات وکړه نو هغه وویل چې موږ یولس نیمې بجې زما له ځای نه درغلي دي، صدقه نشته دی دلته چې یاره پاتې شوي دي. نو هغه ماته دا ټول دغه وکړه چې یاره یو موټر سوی دوه کسان په کې دي، لکه بس ما سوچ دانې دا یقین راغله چې لکه شپه خو بغیر کور نه بغیر بل ځای کې نه کول، لکه ځکه چې زموږ کور کې نور سکونه لکه داسې چې لکه دوی به شپه بل ځای کې کړی وی که نه. نو لکه دوی داسې کار وکړو چې دغه وکړو هغه چې ښه معلومات وکړو، لکه ما پلار تل نه وایه ما لاشه پلان مې روژه نیولې د اپریشن مسله ده چې راشه وروسته به ورته الوم وی لکه وروسته بیا خبر کړي که نه.
نو ما دا داسې دغه وکړه دته مې هل نه وایه نو هغه ته مې رنګ وکړه غلو کلي چا وخته راووته راله هغه مریض دپاره لاړو هسپتال ته ما په نیټ پان وکتل لکه دا موټره ورسه په خپله باندې بیا مونږ د دې نه بعد لاړو په دغه پسې دا د دغه مکمل شاه ځای ته چې ستا ځای ته زمونږ وروڼه راغلي وو لکه چې څه شو کوم خواته لي که نه تاسې نخ نیمې بجې شتان دي کلی تا ته خو بیا دومره پته وي چې دې خوا لاړه لکه حالان کې زمونږ د ماما ورسه دا یولس نیمې بجې ته دا کو شوې ده زمونږ ماما خپل کور سه زمونږ هېڅ دښمني نه وه لکه دا شهریار هلک چې کوم دی لکه په ده باندې زمونږ د روډ څلوېښت لکه روپۍ پورې دي په دې شهریار باندې او دا شهریار او مکمل شاه او دا بل چې کوم دی قاري رومان خان رور عبدالله لکه دا عبدالله خان مونږ ته د دې لپاره رسلمه کړل چې د عبدالله خان سره به مونږ ناس پاسو لکه که نه لکه ناسته پاسته م وه لکه ده باندې به مونږ د هر څه خبرې اعتبار کاوه زمونږ د رور ضمانتونه کړي د ده یو ګاډی ولا دلته اغستی و د پړانګ غار کې اغستی اوس هم په هغې کې ولکه روپۍ پورې دي او نور بره څه پټي جاخه و نو هغې کې ولا نور ضمانت کړی و پټۍ هم بره دی په دوی باندې مونږ څلوېښت لکه روپۍ دغه برابر شوې لکه زمونږ د رور ته ویل چې دغه روپۍ نه ما ونیوې دا زه اوس نه در کوم زه لاړم ثوابۍ ته ته پوهشه او روپۍ دې پوهشه نو دا وتښتېده مونږ د رور ته نن را ونیو چې بس دا بس دا پیسې وې ما نه ویوړې بس په اوس زور باندې او ګرځه راپسې نو لکه دا مکمل شاه او دا شهریار دا مې لا و خپل منځ کې نو څه پیسې د دغه طرف وي او څه د مکمل شاه چې کوم و نو لکه زمونږ سره د رنګونو مسله وه نو د مکمل شاه پکې څه پیسې مېسې خوړلې وي نو لکه دغه پیسې د دغه طرفه لکه دغه کړې وي چې یاره بس دا به مړ کړو بس دا هر څه به مونږ ته پاتې شي شته مان دوی لکه لیکلی دی که نه دا هر څه به مونږ ته پاتې شي شهریار سره مونږ دومره تریخوالی خود راغلی و چې څلوېښت لکه روپۍ د نه یو سړی ونیسي او پردۍ پیسې او تاسو په منځ کې د پنځو روپو درک نه لګي نو څه به کوې دا به کم طرف خلاصې څلوېښت لکه روپۍ نه څلوېښت زره روپۍ ته یو طرفه یو سړی دې پیدا کړي که نه چې یو دا ورته مکمل شاه دې ویلي پیسې نه در کوو د درنګ شتان در سلی کو ته به هم څلورمه حصه کې مرګری یې نو دوی څلور لکه روپۍ هم راغستې د کوره او یو لک روپۍ هم دلته پورې بیا غیر راغستې دي دوی څه پنځه لکه روپۍ دي په دغه خپل موقع کې او دوی راغلي نخ نیمې بجې شتان دي کلی د نخ نیمې بجو نه بعد لکه دوی لکه روان شوي دي کلي ته لکه د دوی په سلا باندې چې لکه زه یې بس مونږ لاړو بیا به سار شتان دي کړو لکه که نه لکه دوی رسخت کړي دي په دغه پراډ باندې نو شهریار او مکمل شاه لکه دوی په خپل منځ کې ګلبادر دا ګلبادر د تره زوی دی دا په خپل منځ کې ټول لکه د تره زوی دی دا شهریار نه دی دا تره دی دا ګلبادر لکه دوی په خپل منځ کې ټول ملا وو دا پاره چې کوم لکه دوی سم زړه دښمنی و خو لکه د دو او د مکمل شاه دی خپل منځ کې لکه تعلق و لکه نو دوی ټولو بس په دغه سلا باندې لکه دوی مړه کړه او بیا د مرګ نه پس د دې لپاره یې وسېزل چې د دوی څه پېژنګلو دي نه کېږي لکه چې هېڅ څه پته یې ونه لګي که نه د کورمېټ دپاره زما بچو وادې اورېدل لکه د کورمېټ د درنګ دپاره لکه دا درنګ وادې اورېدل چې لکه مړه دې کړه خو لکه هېڅ خبره نه ده مړه شو که نه لکه شپېته ډزې وله څلوېښت ډزې وله چې په مرګ دې لکه په یو ډز نیم دې سود نه کېږي که نه خو لکه سېزې سله بیا لکه سوځولو کار دی ورسه څه لکه داسې لکه یا کومه داسې لکه ستانه یا داسې یو د ښځې شرمې تاړولې یا درته نور لکه یا ستا ورور وجلې یا ستا پلار وجلې لکه څه د غلي پینو لکه د پلار تلی راشئ دوه کسان وله راولېږه تاڼکې پرې راپورټ وکړه لکه نن سبا خو هر ځای کې لکه دغه شته چوکۍ هم شته او تاڼې هم شته دی که هغه څوک جنسۍ کې دي او که څوک رات کې دي حکومت ته دا ته مطالبه ساتو صاحب چې لکه مونږ دا سړي چې کوم دي دا چې اوس مونږ لرا چې دا پرون پېښور ته وړي دي چې لکه دا مونږ له یو راکړي زمږه کور بنځه بجې د جنازې ټیم ورکړی د زمږه مور چې کوم دان لکه دا بیخي دا سیبا راولي وجلی دي نو دا پته نه لګي چې دای په ډز وجلی دي که په هر څه طریقې وجلی کنه راولي وجلی زما نوم دی دوست محمد او د یوسف بابا له مخې د قبول سودون کېما زما یو تن آزاد د جون خان او دونر خان سره زړه وه خو ما په پاغې سرکت نه کوم ما په حرکت صاحب نه کوم چې دا زمن زما را پیدا شو نو دا سړی تیرېدل نو یو د دوی سا د دوی رښتې وي دا کوم چې دي که نه دا شپه غواړه نو دا د دوی خپلو کې د دوی رښتې دي کنې حقیقت څه چې یو ځای کې دی بل ځای کې دی او دا نور چې کوم دي نو دوی راپاسېدل او زمونږ د دولس کاله مخکې د یو درنګ تنازه وه هغه مسله دغه شوې خو دا مذکر شاه راپاسېد او د عبدالله خان یې مونږ دره ولېږه نو دې له پنځه ورځې مخکې روژه مونږ څه ماته کړه او مونږ ته ویل چې دا موسی را ولېږئ او د نور محمد مونږ بهسه کاغذ وکړو یوه ستاسو شوه درې زمونږ شوه مونږ ویل ښه د زیارت په ورځ یوه بجه خپل موټر کې را ناستې موسی ترې دلته پاتې شوی دی نور محمد چارسدي پورې تللی ماښام بیا راغلی دی
ماسپوتان لذ بچه کاغذ دیگر داد نو عبدالله خان پزیا که مذاکره شور ساده او داد دغدغه شد ما بچه اوتی نو دو لذ بچه ما ترین را خم خوب تعلیم کسانی چه موبیل لرپاسی دم آغارین ختم چرین ختم و بیا دو لذ بچه او دو لذ می بچه دیار اگه ما شل کرین را نور ما خو آیزات محمدا دچی او کاتل ولدا خود ما درور ده خویر اپت دکه وقتی دستی گیرش می این سه پاتی لکان خوب نیچی کم دور زباست آقا خو منگم تام دا پاتان واجی من سر چهاس کار می سال دزد من ببلی و بانی دار لاغه سه بعد از استاد پرکیال دت کج پینزم بیام بی من سر گاره ما رنو دکسنم راونی و تنگی اسپتال تام راو تنگی اسپتال تام راو ولن دی نور ایزد محمد تام روی جدی رونو دال نمبر دیو سر چه دام موتورم خبر لوا ولی پیاسیم خبر راو ولی دکس اسپتال کی داخل لغوی مطلب داره نمبری بندی داد داغ زیاد از مامان دکلاو مذاکر شاب سیلارم شیر پاوتا مذاکر شاب پرچه تلو پیخور تا بانه پیخور را کوربان است داغیله چی منگا تلیپونو که دلتا داغا لکشان نمیاد پولیس که دیا پلور شاکی چه غت موقس پی نجام کی گذی اگر داده داد دارالام چرا غم ات ویده سنجیله ما داغشان لکان داغیلی او بیگا پرونی او و چرا غیلی بیگا شپکی ورکشی ولی چطور چوکایی تا؟ نه داغه داره چوکایی داره ولی چوکایی تا وارد ولی باباجی سعی موتور رو ساده میگه داغ موتور رو ساده داغه لامبار دیوید باز داری داغه داره من سعی کردم ندارم سعی برای روان شوید اویشی چو سعی برای لو اویشی چو سعی وقت ما خام نیست دیویشی چو سعی تی میگه بیانو که ولی آن باری دخو روزا ماتوم چه استاد بچی داشتی ویژه را پیدا کنم ولی مودی مانی ونیسم ما وقت سوالو که سوالی ونم آنها Ишо што се пасија да упа банки да не не да не да дрека се на грибтарко, а ја посвабај ки бутили пунули. Но таа што да дар скум че за мада ден масо ден генду, ус на мага за мен укумат пули ди, нен пинза баже мата бега дуел че саба лас баже батта милавиги. Да гала со бажу по бара ки ма пинза баже алта. جنازه تیم وارک زمان مال خوگار ده خبر چیه تا کیگی؟ او زمان لاش روشی ساده پی خود که یاگل تا بانده دی مخلوق خال تناسته زم داغ و مشری مازد دلتا تارا کرد. دری بچی دیویی، اب دری بچی. و دو نمی دوانو داغ بار کردی یو دیر شکار بوده یو دویش تو یاد آتیش تو کاری. نه دوانا پر لپسی دی، ام دویی پوآخه که خود دری بچی دیویی مشری. او دری دری کشوری دری مشر یه دوی ماشوم او دو نونه دی او دری کشوری دری زمانی ماشومان.